جی بالکل، حاضرین و ناظرینو ته دا خبر ورکول ضروری و چې پی ایس ایل 2020 کم لیگ روانو په پاکستان کې ډیر په کامیابی سره روانو، خو کم کووډ 19 کرونا وایرس یو وبا چې په ټول دنیا کې خوره شوې ده، د هغې وجې نه د مونږ دا یو مشترکه فیصله وه، د پی ایس ایل د پی سی بی مینجمنټ یو مشترکه فیصله وه چې مونږ دا پوسپون کړو. انشاءالله که خیری دا نوې ډیټ په ټاکلې شوي وختونو کې بالکل خپل فینس ته ضرور شیر کوو. او دا یو د مجبورۍ سره فیصله وه، کلم مونږ نه غوښتل چې پی ایس ایل پوسپون شي یا کینسل شي، بٹ اٹ از ان دا ګډ انٹرسٹ آف دا پلیئرس اینڈ پی ایس ایل چې کخیر ان شاء الله پر روان وختو کې به مونږ د پی ایس ایل نورې کامیابې د دې عالمی وبا نه پس کخیر ان شاء الله ترسره کوو. او په دې کې د پی ایس ایل کې چې څومره د مونږ سره لوبغاړو انٹرنیشنل فارن پلیئرز او لوکل پلیئرز دا هغې ډېر زیات کنٹریبیوشن دی، نو هغې په ډېره ستاینه زخم کوو ځکه چې پاکستان کې پی ایس ایل کامیابې لو کې دا هغې ډېر لاس و او هغې ماشاء الله ډېر په ښه طریقه باندې د مونږ سره په دې پی ایس ایل لوبو کې ډېر غټ کنٹریبیوشن وکړو. مننه. السلام علیکم ملګرو، دا د جاوید افریدی میسج د پېښور زلمی فین دپاره او پی ایس ایل فینس دپاره چې پی ایس ایل چې کوم دی پوسټ پون شو، مطلب دا به دوباره کیږي چې کله دا کرونا وایرس دا کیسه ختم شي، نو ان شاء الله دوباره به دا پی ایس ایل دا سیمی فائنل میچونه چې کوم دی او دا فائنل میچونه چې کوم دی دا به ری شیډول کیږي، دوباره به دی شیډول راځي او دغه فارن پلیئر به ان شاء الله راځي او هغه تماشایان به ګراوند لځي، هغه نارملی چې څنګه میچ وي هغه رنګ به کیږي ان شاء الله. نو دا ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني، خان ریاکشن چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ. والسلام.